اوس دا ضروری نه نه دا چا دا پلار میراث دی چیرې به شاهد وي نو شاهد وي او کنه فلانې نو فلانې وي نه دا چا دا پلار میراث نه دشمنم پنا غواړي غصب زما وګورای تپتم زما تاسو باز غرچی مت حوصله ورکوي څه داد ورکوي بالکل دا خو وګوره غټه خبره ده مونږ خو دا غواړو چې نوي نوي کسان راشي مونږ په خپل پروډکشن کې ډېر کسان انټروډوس کړي دي دا کار بوس ملنګ جان کوي ملنګ جان زما په خیال یو ګیله هم جوړی کې دي شي د ډایرکټر پروډوسر هم دغه ګیلې چې تاسو فلم هم لګیدل په پکچر او سینما باندې ملنګي بل اړخته په نشتر حال کې تاسو یو شو کې هم کاس چې نو زما په خیال چې تاسو کوم فین فالوور دی خو بیا زیات مشترال شو در زیل ته فلم باندې سر غورځيږي کنه فلمونه ریلیز کیږي نو زما کوشش دی چې تر فلم لګي نو زه به شونه کوم خو دې کې چې هغه مال لکونه روپیا راکړي چې بیا د پکچر اوس نه خبر ژوند پای خوشاله م ډیر دی چې هغه م ډکا وا کوشش کو چیر نیوی نه نیوی راشی او نوی الکش راشی نو ایغه سره لګ د فلم غ یو سیستم لګ بدل شو لګ غ نیوی نیوی شیخ کاری زب بدماشی نکوم د ملنګ جان ټوپک ماری بکوم ټوپک ماری په دشمن می درلا دا مکا تنگ نکا نو بیا با ملنګ جان د ملنګای پتخ نا د بیننګای پتخ تسملی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ملګرو وقار جانی ما د قرار ټی وی سره په پروگرام فن او جون کې او پنني پروگرام کې مونږ سره ملما زمون اولسی هیرو د اکشن یو بتاجا بادشاہ سپر سٹار شاهد خان دوی سره مخ کې هم ما تفصیلی مرکا کړی دا دوی په فن باندې د دوی په ژوند باندې خو فل وخت د دوی یو فلم ریلیز شوی دی ملنګي په 11 اگست باندې په پکچر هاوس سینما کې دا فلم مبارکي به هم شاید سیب ته ورکو او د دې فلم په حق باندې به ورسره خبرې کوو سر جی پروګرام کې درته هرکلی ویم ستړو مشي السلام علیکم وار مشي وعلیکم السلام څنګه له طبیعت هم خدای ټیک ټاک کې شکر شکر د الله کرم دی مبارکی خو تاسو ته حسب دستور ما پرون هم درکړی وا خو دا کیمرې د کتونکو په دغه باندې یو ځل بیا تاسو ته په دې کامیاب فلم باندې مبارکی درکوم ډیره مهرباني خوشاله اوسې بس دغه شان چې خو فلمونه جوړیږي خو کار کیږي نو موږ ته هم خلک مبارک یا راکړي ډایرکټر ته هم ورکړي نور چې کوم زمګ هنرمندان جو ټول ته هم مبارکي ورکړي او دا تاسو هم ډیره د مبارکۍ د خبره ده چې تاسو هم پکې راشي خامخا مایک مایک راوړی نو خوند کی بل سر جی خلګو تاسو غپل هم بختور دی لکه دا سی ریسکی فلمونه تاسو کړی دی که زه پرونو ما انټرویو کې خبره کړو چې پکچر اوس چې کوم دا سایډ سینما دا وړه سینما دا مطلب به طرف ادا دی ته پبلک راضی خو دی باندې مومن زاړه فلمونه لګیدل نو د فلم ریلیز نه مخکې د ست تاثیراتو د یو سټار د پاره ځکه تاسو په وګوزي مواري ډېرې کنه ټول کریډټ تاسو ته ځینو مخکې سه فیلینګ او ست تاثیراتو چې فلم به هټ شي یا به فلاپ شي اصل کې ګوره خبره ده چې دا کار چې کوم دی نو دا داسې توکلي غونډې کار دی او باقی خبره ده چې زما چې کوم کوشش نو زه یو توکلي کار کوم بس په الله تعالی مې توکلي او الله تعالی بیا په هغې کې مال عزت هم راکوي بیا دی کې زموږ د کتونکو ما سره دواګانې وي زموږ د مور پلار دواګانې وي نو زما کوشش دی چې یاره زه دا نه محسوس کوم چې یاره دا بوج زیات دی کم دی زه خپل دا سوچ کوم چې یاره زه په دې فلم کې کار ډېر خو کوم چې یاره خلک کوم زما کتونکي دي کوم ما خوښوي چې هغې زما د کار نه مطمئن شي او په هغې باندې زما کار خو لګي نو بس دا مونږ دپاره ډېره د خوشحالۍ خبرې او دا د الله تعالی ډېر لوی کرم دی او دا ډېره د عزت خبره ځکه چې دې نه مخکې ما تقریبا داسې ډېر فلمونه کړي دي خو دې فلم کې یو منفرده خبره دا و چې دا یو داسې سینما کې لګېدو چې هغه سینما کې څنګه ته ووي چې یاره زیاتر پکې زاړه فلمونه چلیږي دې کې مخکې دور کې هم زما یو فلم لګېدلی و جانانه غنم رنګه هغه هم ډېر ښه تللی و نو دای نه پس زما خیال دی ډېره موږ د پس بیا پکې اوس دا زما بیا یو فلم ولګېدو نو دا هم د الله تعالی ډېر لوی شکر دی او
د عوام مینا محبت ته چې دا فلم هغه خوخ کو او دا فلم پرون چې د کوم رپورت ماته ملو شو بیا کوم زما کتون کې چې دا غي ماته ډیر خر رسپانس را کو چې را ډیر خ فلم جوړ شوې دی ډیر خ کار دی پکې کړی دی او بل ډایرکټر والا سره نو ډایرکټر خو بل خو مهنت کړی دی چې خبر کم وسایل کې هغه یو بهتر او ښکلی فلم جوړ کړی دی نو خبر دا چې فلم خې نو هغه کې بیا ټول خې ډایرکټر هم خې پروډوسر هم خې ایکټر هم خې یا زمونږ سینما هم خې زمونږ ټیکنیشین هم خې ټولو دپاره دا یو فیدناکه خبره نو زما خو پیل کوشش دی چې د یو فلم کوم نو زه یم چې یاره ما سره په دې فلم کې ډېرو دنیا کار کوي نو پیدا شي چې زه دا فلم سین کوم دې سره به د نورو خلکو هم ډېر روزګار روان نو زما اکثر کوشش دی چې زه فلم دې دپاره کوم چې یاره دی کې د خلکو ته رزق ملو شي زه سو داسې غټ سړی نیم او نومې سدونه غټه نامه ده یا سدونه د غیم خو زما خپل یو سوچ دی چې ما سره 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 دي زمونږ د انډسټری دا خلک چې څومره دي څومره چې د فلم انډسټری سره انوال دي چې هغې ته پکې ښه عزت هم ملو شي او ښه رزق هم ورته ملو شي زبردست سر جی څنګه چې تاسو په فلم کې هیرو یم په ذاتي ژوند کې هم د هیرو کردار ادا کوئ ښه خبره ده په فلم کې یو انفرادیت یو خاصوالی دا هم و چې اصغر چیما یو نبی هلک و هغه کرکټر سره زما په خیال چې انصاف کړی دی بل تاسو یو پاورفل ایکټر یې نو ستاسو مقابله چې یو ایکټر کوي نو هغه به هم مطلب ښه ایکټر پکاري لوز ایکټر ځکه نه دی پکار چې به بیا ستاسو هغه کار هم ډیمیج کوي فلم هیډ شو د هغه کار هم خلکو خوښ کړو خو د فلم د ریلیز نه مخکې ستاسو سره یې د هغه په حقله باندې اصل کې دا ګورو ما مخکې ویلو چې ایکټر کله جوړیږي نو دا په یو فلم هغه پکار کوي هغه به مثلا خبره داسې کار کوي چې هغه هر دوه درې میاشتې پس څلور میاشتې پس هغه یو فلم راځي نو هغه سره به پبلک هغه حساب سره چلیږي اوس دا ضروري نه نه دا د چا د پلار میراث دی چې یاره بس شاهد به وي نو شاهد به وي او که نه فلانی دی نو فلانی به وي نه دا د چا د پلار میراث نه زمونږ غټ غټ سټار بدر منیر دی خدای وبخښي آصف خان صاحب بیدار بخت خدای وبخښي بختیار ټانګه او جمیل بابر صاحب طارق شاه دی خدای وبخښي دا څونه غټې غټې نامې نن هغه نشته نو زه ځکه دایم چې دا د چاپلار میراث نه دا چې څومره محنت کې څومره ته دې ته توجه ورکې څومره مینې سره دا د مینې کار دی دا چې ته څومره مینې سره کې نو دې کې به الله تعالی برکت هم اچي او الله تعالی به تعالی عزت هم درکوي بل سرجی سړ باندې چې ما تاسو وکتلې نه تاسو په فلمونو کې وخت په وخت په خپل کرکټر خامخا خارج نه کړی خو تا په دې فلم کې د ټولو ډیسټانو سره پروډوسر سره انتهایی مطلب کوآپریشن کړو ټول سټاف چې کوم تاسو نه ډیر زیات رضاو چې شاید سه ډیر یو خو طریقې سره مطلب کار کو خو بل اړخته زما په خیال یو ګیله هم جوړی کې دي شي د ډایرکټر پروډوسر هم دغه ګیلې چې تاسو فلم هم لګی دلو په پکچر او سینما باندې ملنګي بل اړخته په نشتر حال کې تاسو یو شو کې هم کاست نو زما په خیال چې تاسو کوم فین فالوور دی خو بیا زیات نشتر حال شو ته درځیل ته فلم باندې اثر غورځيږي کنه یاره دا خبره داسې نه ده دا ګوره اوس د فلم خپل کتونکي دي او فلم چې څوک ګوري نو هغه اوس لکه دا شوګانې دوه وې دلته په دې سینما کې مو هلته هم وه خو فلمونو ته بیا هم خلک راتلل زمونږ سینما هم ډکه وه زوړ فلم لګېدلې بدماشي د خیال کوه خو هم ډکه وه چې بیا د پکچر اوس نه خبر شو پای خوشحاله هم ډېر دی چې هغه هم ډکه وه بیا ورته چې نور کوم فلمونه لګېدلي وو نو هغه هم ډک وه بیا لږ مسله دا وه چې دا 14 اگست هغه تہوار دی زمونږ نو په دې 14 اگست باندې زمونږ ملک آزاد شوی دی زمونږ د وطن چې کوم پاکستان دی دا زمونږ مشرانو ډېر په جدوجهد او ډېر په محنت او ډېر په قربانو باندې حاصل کړی دی نو دا 14 اگست باندې زمونږ پاکستانیانو کې اسیم یو جذبه نو د هغه جذبې په توګه باندې التم شو وه په نشتر حال کې هم شو ده او نوی فلم هم نو زما په خیال چې دې سره دا پبلک ډېر زیات راغلو نو سینماګانې هم ډکې شوې او شوګانې هم ډکې شوې نو دا تہوار کې بیا دا شی نه وي بیا چې کله مثلا خبر عام روزو کې فلمونه ریلیز کېږي نو زما کوشش دی چې چېرته فلم لګي نو زه به شو نه کوم خدای دې کړي چې هغه ماله لکونه روپۍ راکوي خو زما دا کوشش چې کله مثلا خبره د پښتو نوی فلم لګي اګه په هر سینما کې لګي اګه زما فلم وي او که د بل فلم وي نو زما کوشش دی چې زه یې ته شو نه کوم
ځکه چې دا فلم یو خپل فلو یو خپل سیستم چې فلم خلاړ شي نو شوګانې خو موږ نه سو کوړي نه بس صرف فرق دا چې دا 14 اگست دی په دې باندې دا پابندیان نشته څنګه چې زموږ ملک آزاد دا چې موږ مزاج بل شاید صاحب موږ وګورو کراچۍ کې ستاسو فلم ډېر زرم خرڅېږي ګران هم خرڅېږي دا ما نورو اکټرانو ته پوښتنه کړي خو یې مختلف جوابونه راکړي تاسو ته به زیاته په دې چې کراچۍ کې ستاسو فلم ولې ګران خرڅېږي څه وجه کېدی شي اصل کې اوس چې درته خبر وکړم لکه مخکې سرکټو لکه مردانو کوهاټو بنو دا زموږ سرکټ علاقې زموږ پېښور خو یو مین شهر دی دې کې مثلا خبرار څنګه فلم د چلېدو چانس دغه سرکټ کې چې وینو هغه بیا خپل یو دغه دی لکه دغه یو خپل هیرو وي دغه د خپل سټایل یو فلم چې هغه هغه خوښي ځکه چې هغه یو ذهن والا خلک هلته مختلف ذهنونو والا خلک ډېر کمی نو هلته کې بیا د الله کرم دی زه بس دا د مور پلار دواګانې زموږ د کتونکو دواګانې دي چې په دغه سرکټ کې زما چې مخکې څومره فلمونه ریلیز شوي اوس هم چې څومره ریلیز کېږي نو هغه هلته کې پروډوسر ته هم فایده ورکوي بزنس هم کوي سینما ته هم فایده وي نو هغه ټول بیا په خوشحاله زما فلم ته توجه کوي تاسو وکتل چې ماشاءالله فلم ډېر زیات زبردست لاړه فلم بین چې کومو د مختلفو علاقونو راغلي پرون ما انټرویو کوله د کوارډ نه د بنو نه د سوات نه لرې لرې ځینو نه خلک راغلي فلم کې دغه نوې کردار باندې ځکه خبره کوو چې یو بدلون راغی زما په خیال چې یو چینج راغی ډېره موده پس د روټین نه هټ کې یو کار وشو چې اصغر چیما کاس شو څنګه د بدر صاحب دې دور کې تاسو هم راغلي تاسو بیا اکسپټ کې غوي تاسو له یو د لاسه یو حوصله درکړو تاسو به اصغر چیما تاسو حوصله ورکوي څه داد ورکوي نه بالکل دا خو ګوره غټه خبره ده مونږ خو دا غواړو چې نوي نوي کسان راشي مونږ په خپل پروډکشن کې ډېر کسان انټروډوس کړي دي او ډېر ویلن هغه د ویلن په شکل کې انټروډوس کړي هغه هم د هیرو په شکل کې اوس لکه دلبر منیر دی ته سنمې دی ببرک شاه دی دا ټول مونږ انټروډوس کړي بیا دلته علی والو هغه مونږ انټروډوس کړی بیا منتظم شاه صاحب د ښه اکټر دی د مونږ د ٹی وی اسٹیشن نو ٹول منگا کوشش کو چیر نیوی نے نیوی راشی اور نوی الگ راشی نو ایک سرا لگ دا فلم اگا یو سسٹم لگ بدل شی اور لگ اگا نوی نوی شیخ کاری چیر دے کے نوی ویلن دے اور نوی کار کڑے نو لگ پکے اٹریکشن ہم زیاتی او بل خخا برا دا او مونږ ان شاء الله داغه همدردیانې مغه سره دی هغه سره زمونږ دوام ده چې الله تعالی دې هغه یو مقام ورکی خو چې لږ فرعونیت پکې رانشي نو نوره به هم ډېره ښه خبرې ځکه چې کار کوي نو صرف د عوامو دپاره دی کوي د فلم دپاره دی کوي د فلم د بهتری دپاره دی کوي نو دا به ډېره ښه خبرې او دا ښه خبره ده چې نوي خلک راځي او نوي خلک کار کوي او خلک یې ګوري او خلک یې خوښوي دا هېڅ بده خبره نه ده نن زیمه سبا بلی بله ورځ به بلی بله ورځ بلی او دا انډسټري به روان وي انشاءالله دا به راځي دغسې نور خلک دا یو لاره کولو شوه او زما خیال دی چې دې سره به د نورو خلکو هم توجه شروع شي یاره پښتو فلم کې یو نوی کس هم ځای کېدی شي او چلېدی شي نو دا ښه خبره تاسو خپل پروډکشن کې تاسو ته موقع ملاوېږي تاسو به کاسټ کوئ بالکل ولې نه جی یار مونږ چې مثلا خبر څومره فلمونه جوړوي نو مونږ خو د اکټر هغه ټیلنټ ته ګورو لکه زه چې یوازې فلم جوړو نو زما په فلم کې تقریبا ټوټل انډسټری والا کاسټ وي مونږ خو چېرې دا سوچ نه کړی چې یاره دا دې وي او دا دې نه وي خو چې مونږ کم سکرپټ ولیکو کومه کہانی ولیکو مونږ ته پته چې یاره دې کې کم کم کردار په چا چا سوټ کېږي ته زمونږ ټوټل پروډکشن دا اوربل نواله تر د شهنشاه بادشا پور وګورم تا ته په کې هر اکټر ملاویږي هر قسمه اکټر ورته ملاویږي او که د هیرو ضرورت دی هیرو هم اغشتی که د ویلن ضرورت دی ویلن هم اغشتی دی نو مونږ خپل هم دا کوشش دی چې یاره نوی ټیلنټ دی راشي دا ښه خبره بل سر جی مونږ چې په وړمبي ځل دی فلم کې اصغر چیما کار وکړو مونږ ټول په سړ باندې نو بیا چیما ما ته وویل چې یاره مونږ چې څه اورېدلي لیدلي کتلي شاید صاحب خو داسې نه دی خو ډېر یا زیات یو ملنګ انسان دی نو هغه ته ما لنډه خبره کړو مهدي زیاته چې یو انسان را رسي نو هغه کې بس کمال وي مطلب عجزي خاکساري ملنګي نو یو ځل بیا ستاسو مننه کوم چې مطلب فلم کې تاسو دومره ښه طریقې سره مونږ آپریشن وکړو ډېر زبردست کار شوی دی 14 اگست 14 اگست د خوشحالۍ موقع د خپلو کتونکو ته به سوای
نو 14 اگست زمونږ د وطن د ازادۍ دو ورځ دا زمونږ وطن چې کوم دی نو دا ډیر خشته او ډیر خوبصورت وطن دی او زمونږ په وطن کې د دنیا هر مادنیات دی او زمونږ وطن ته د اخیرن سرګې ډیر زیاتې ګوري په دې وجه زمونږ په وطن کې کوم مثلا خبر سختی را دي کوم مسلې را دي نو هغه موږ په خزله باندې برداشت کول پکار دي چې زمونږ دا وطن ترقی وکړي او زمونږ وطن چې کوم دی په مخ کې لاړ شي ځکه چې دې دپاره زمونږ مشرانو ډېر زیاتې قربانۍ ورکړي دي ډېر زیات لکه زمونږ باچا خان بابا هغه ټول عمر تقریبا 37 سال عمر په جیل کې تیر کړی دی هغه صرف د دې وطن دپاره د دې خاورې دپاره چې دا وطن دې زمونږ آزاد شي او دا وطن کې چې زمونږ کم قومونه دي کم خلک دي دوی د ازادۍ ژوند تیر کړي نو زه ټولو ته خواست کوم چې د خپل وطن حفاظت کوي د خپل وطن سره مینه کوي او د خپل وطن چې کم سیزونه دي هغه خپلوي او هغې له توجه ورکوي هکذا خپل فلم دی که هغه خپل ډرامه ده که هغه خپل مشیندری ده که هغه د دنیا هر څه چې زمونږ په وطن کې جوړیږي نو د هغې استعمال کوي چې هغه تاسو استعمالوي نو هغه فایده به زمونږ وطن ته راځي نو چې زمونږ وطن ته فایده راځي نو زمونږ وطن به انشاءالله ترقیم کوي او زمونږ د وطن نه به دا سختې ورځې هم تیریږي انشاءالله ډېر مننه سری قدرمنو دا فلم سټار شاهد خان چې د سوار لسم مغز د خوشحالی مقدا او کتونکو ته ډیر زیات یو خولي او زبردست پیغام ورکو او د فلم په حق لا د انډستری په حق لا باندې هم تفصیلی خبرو شي قدر جی جی پاکستان زندہ باد پاک فوج زندہ باد زندہ باد مننه قدر منو وسر کې خپل قربا وکړ چانه اجازه تر بل پروگرام پورې خاد او باد سي د الله په امان